الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم صدق الله العظيم دي مبارك آيات مطالب دي قرآن پو گن شمیر آياتونو کی مفصل مجمل او پو بیلو بیلو الفاظو پو مقرار توگا راغلي خلاصه او هدف ادا دی چې کافرانو ته وایي د دین او د انسان دشمنانو ته د انسانیت او بشریت دشمنانو ته وایي دوی په ځمکه کې نه دي ګرځېدلي چې وګوري تر دوی مخکې چې چا همدغه لار غوره کړې وه چې دوی نن ورباندې درومي پایله او عاقبت یې څه وه دمر الله علیهم الله تعالی هر څه په دوی باندې را نسکور کړل قصرونه یې ماڼۍ یې اقتدار یې تخت یې تاج یې کرسۍ یې هر څه یې ورباندې را نسکور کړل دمر الله علیهم وللکافرین امثالها او د کافرانو لپاره دې ته ورته دی یعنې د دوی پایله او عاقبت او عذاب هم دې ته ورته ده ام داسې چې د دوی په اسلافو باندې راغلي په دوی باندې هم راځي دا د الله تعالی ثابت سنت بدلیږي نه د تاریخ هر پړاو کې به تاسو وګورئ چې له دوی سره هماغه معامله وشي چې د دوی له سلف سره شوې او قرآن یې دلیل هم وایي ذلک بأن الله مولى الذین آمنوا دا د دې لپاره چې الله د مؤمنانو مولا او مل دی وان الکافرین لا مولا لهم او دا چې کافران هیڅ مولا نه لري هیڅ څوک د هغوی ملاتړ او مرسته نه شي کولی چې د الله تعالی له عذابه او ماخذې وژغوري یعنی اصلا دوی هیڅ مولا نه لري پسه چې دوی تکیه کوي د چا چې دوی تمه لري قرآن وایي چې هغه هیڅ دي یعنی اصلا هغوی هیڅ ته تمه ساتي هیڅ په واک کې هیڅ نه دي هر څه د خدای په واک کې دی ځمکه اسمان او د دې هر څه د خدای دی او د الله تعالی په واک کې دی نو دوی به څنګه د الله په دشمني کې ځان ته مولا او مل پیدا کړي ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم دوی چې له تور برخلیک سره مخامخ کیږي له بدو پایلو سره د مخکنیو کفارو او د دوی د سلف برخلیک سره وجه یې همدا ده د مؤمنانو په وړاندې چې حتماً ماته خوري له زوال سره مخامخ کیږي دلیل هم دا چې خدای د مؤمنانو مولا او مل دی او کافران هیڅ مولا او دوست او ولی او ملاتړی نه لري په دې ټول عالم کې به داسې څه پیدا نه کړي چې د دوی مرسته وکولی شو د الله تعالی له عذاب یې وژغورلی شي دا آیتونه په داسې وخت کې نازل شوي چې مسلمانان د پیغمبر علیه السلام تر قیادت لاندې له سختو ورځو سره مخامخ وو داخل د عربو کې هم او بهر هم بهر کې د روم او د فارس په څېر لوی لوی ځواکونه د هغوی دشمني ته په کمین کې ناست
او په داخل کې د کفر او شرک او نفاق ټول جبې د غوی په خلاف پرانستل شوی. دلته د یهودانو ټولګي چې شتمن و ځواکمن و دا هم هغوی ته په کمین کې داسې ورځې ورباندې راغلې چې ټول عرب سره یو ځای شوي او قرآن فرمایي چې د احزابو جګړه د هغوی په خلاف پیل شوې. د احزابو جګړه یعنې ټول حزبونه ټول ګوندونه سیاسي مذهبي چې په عربو کې وو ټولو یو بل ته لاس ورکړی د پیغمبر مقابلې ته راوتلی او دومره لوی لشکر یې هم راایستله چې د عربو په تاریخ کې نه و ایستل شوی. مدینه یې محاصره کړې. داسې حالت ورباندې راغلی چې هغوی مجبور شوي له مدینې نه د دفاع په خاطر خندق وکړي له اوبو یې ډکې چې څوک ونشي توانېدلی تر خندق نه راتېر شي او دشمن په داخل کې هم ځان ته ملګري لري. منافقین، یهود، مشرکین، د قریشو ائتلافي ملګري، ځواکمن، شتمن، مجهز، تر شا د شانه د حملې ویره. خو په همدغسې وخت کې زموږ محبوب پیغمبر علیه السلام او په دغسې وخت کې چې کولنګ یې په لاس کې ده او ډبرې ماتوي او وایي چې ماته د روم د فتح کنجانې راکړي، ماته د فارس د فتح کنجانې راکړي. عجیبه نه ده؟ مدینه کې د قریشو د لشکر مقابله نشي کولی او خندق یې کینله. همدغسې حالت کې پیغمبر علیه السلام فرمایي چې روم او فارس به هم ستاسو په لاس پته کېږي. چا چې په خدای باور درلود او په خپل پیغمبر یې باور درلود په دې کې شک نه درلود. ډاډه و چې روم او فارس به د دل په لاس پته کېږي او فتح شول. فارس خو پرېږده چې تخت و تاج هم د مجاهدینو په لاس کې پرېوت. ترې تېر شول، افغانستان، پاکستان، هند ته ورسېدل. هند هم د دوی په لاس پته شو. مالیزیا او اندونزیا ته ورسېدل. اخوا ته اسپانیا ته ورسېدل. د اسپانیا د فتح د مجاهدینو سرلشکر کله اسپانیا ته ننوځي او شمېر یې محدود، کشتۍ سوځوي. څوک ورته وایي چې د عقل تقاضا خو دا نه ده چې موږ شاته کشتۍ یې وسوځو، پلونه مو ران کړو. هغه تورې ته لاس کوي او وایي چې هر ملک زموږ ملک ته ځکه چې زموږ د خدای ملک تاریخ که در کناره اندلس سفینه سوخت. گفتند کار توزی نگاه خیرت خطاست. دوریم از سواد وطن باز چون رسیم. ترکی سبب زروی شریعت کجا رواست؟ خندید و دست خیش به شمشیر برد و گفت هر ملک ملک ماست که ملک خدای ماست. اوی دنگسی باور دلود. هر ملک زموږ ملک ده. دا ځکه چې زموږ د خدای ملک دی. همدغه ایمان او باور د دې باعث و چې د ټولې نړۍ فاتحان شي، سیاسي لحاظه، فکري لحاظه او حتی په نظامي لحاظه د نړۍ په لویې برخې باندې حکومت وکړي. نن موږ د جدي د شپږمې ورځې په مناسبت الحمدلله دلته ډېره پرتمینه او ستره غونډه ده. زه له ټولو هغو ورونو نه، خویندو نه، مخصوصا خویندو نه ممنون یم. الله تعالی ته د هغوی لپاره دعا کوم. الله تعالی د هغوی هر قدم اجر ورته ورکړي. په دومره لوی شمېر کې دوی راغله، په دې غونډه کې برخه واخیسته. یخني هم وه، امنیتي لحاظ هم ډېرې ستونزې دي. د یوه پروا یې هم ونه کړه.
راغلل په شور شوق سره په دې غونډه کې برخه واخیسته. شعارونه یې د تکبیر نارې د هر چا ایمان ته قوت ورکو، راتلونکي ته یې ډاډه کولو، مطمئن کولو. د دې غونډو خپل تاثیر دی. موږ د دې مبارزې په دوران کې د دغسې غونډو اغیز او تاثیر په خپلو سترګو په وار وار لیدلی. باور وکړئ، د مبارزې له پیل نه په دې 250 کلونو کې چې موږ کومه غونډه او مظاهره درلودله، نو هر ځل یې زموږ شمېر دوه برابره کړی. که په یوې غونډه کې 100 و، بلې کې 200 شوې، او په یوې کې 200 400 شوې. چا دا ګمان هم نه کول چې د کابل په دغسې ناامنه شرایطو کې او په دغه مشکلاتو کې چې حزب مخامخ دی ورسره، حزب اسلامي چې له کومو ستونزو او مشکلاتو سره مخامخ دی، تهدیدونه، ګواښونه، محدودیتونه، محاصرې له هر لوري، اما سره له دې نه په یو اعلان سره د 120 کلونو مخکې قضیې په ارتباط، د شپږم جدي په ارتباط، داسې اساس نوې مسله هم د ورځې موضوع هم نه ده، شپږم د جدي په ارتباط په یو اعلان سره دومره خلک کابل کې راغونډېږي چې دغه لوی دفتر ټول لیش لیش یې ډک. الحمدلله همدغه موږ مطمئن کوي چې راتلونکی د مجاهدینو ده، د افغانستان راتلونکی د اسلام ده. دلته به اسلام حکومت کوي، اسلام له پرته بل څه د حکومت کولو مجال او چانس نه لري. د کابل د امنیت په ارتباط هم ما ځینې عرایض درلودل په دې غونډې کې. باور لرم چې د امنیت د تامین یوازنۍ لار همدا ده. باید د کابل امنیت، د کابل د هرې ناحیې امنیت په خپله د همدې ناحیې خلکو ته وسپارل شي. سیکولران، کمونستان، ملحدین، مفسدین، غله، لوټماران، دا امنیت نشه راوسته. عملاً هم ګورو چې ناکام دی، د امنیت په تامین کې ناکام دی، سخت ناکام دی. تر دوی کمونستان ښه و ده، د کابل امنیت ښه ساتلی شو. د کمونستانو د اقتدار په وخت کې د کابل کې دومره نامني نه و لکه دا نن چې دی، اصلا مقایسه کېدلی نه شي. هغه چې په خدای باور نه لري، هغه چې خپل دین ایمان سودا کړی پلورلی، هغه چې د هر بهرني اشغالګر ځواک په پښو کې لیدلی او د خپل ملت په خلاف جنګېدلی، هغه چې په ټولو ارزښتونو یې سودا کړی، هغه کولی شي امنیت تامین کړي؟ له هغه نه دا تمه درلودل چې د افغانانو امنیت به تامینوي دا بې ځایه تمه نه ده، دا ځان دوکه کول او غولول نه دي. هغه چې خپل وطن یې او ولس یې په پردیو پلورلی، په وار وار یې پلورلی، په هر یرغلګر یې پلورلی، هغه به څنګه د افغانانو په نسبت صداقت لري، اخلاص به لري، احساس د مسؤلیت به کوي، زړه سوای به لري، او د هغوی د امنیت د تامین په ارتباط به په صادقانه توګه څه کوي؟ دا خو صداقت ته ضرورت لري، دا خو وفا ته ضرورت لري، دا خو تعهد ته ضرورت لري، دا خو احساس مسؤلیت ته ضرورت لري، دا خو د مظلومانو په نسبت ترحم او عاطفې ته ضرورت لري. دا ټول هغه ارزښتونه دي چې دوی ورنه محروم دي. دوی امنیت نشي راوستلی او په سترګو یې ګورو چې نشي راوستلی. دوی غله دي، لوټماران دي، مفسدین دي. عرض مې وکړ دې غونډې کې هم
چې دی یو امنیتی حوزې افسر یو بیوازلی میرمن دفتر ته و امنیتی حوزې ته غواړي او ویډیو یې هم ثبت کېږي چې تر وهلو ډبولو لاندې نیولی د ویښتانو یې کشوي ویښتان یې په چاړه پرې کوي د دې لپاره چې د ده حواس ته نه ده تسلیم شوی او ګواښي ورته دیدی چې که بس تسلیم نه شي نو دغه ویډیو دې رسنیو ته سپاره اکثر دغسې دي اکثریت یقینا هم دغسې دي دوی له داسې خلکو نه پرته په بل چا باور اعتماد نه کوي واک او اقتدار او امنیت یې همداسې خلکو ته سپارلی افغانان دې خپله تصمیم ونیسي چې خپل امنیت په خپله تامینوي له حکومت نه او د دوی له امنیتي ځواکونو نه د امنیت توقع درلودل اشتباه ده چارواکو ته هم وایو مسؤولینو ته هم وایو که غواړئ کابل کې امنیت وي نو لارې همدغه ده پرېږدي کابل په څو امنیتي حوزو باندې وویشي تیارې حوزې امنیت په خپله ولسي خلکو ته پرېږدي هغوی کولی شي خپل امنیت په خپله تامین کړي ما په دې جلسې کې مې وویلي چې د دې لویې سترې غونډې چې څو زره کسانو د دې یوه برخه هم کافي ده چې د کابل امنیت تامین کړي موږ دې ته چمتو یو داوطلب چمتو کوو داوطلب او رضاکار افراد چمتو کوو چې راشي د هرې ساحې او حوزې امنیت هغوی تامین کړي کولی شي او دې ته هم چمتو دي الحمدلله ټولو لاس هم اوچت کړ او تعهد یې وکړ چې موږ دې کار ته چمتو یو چا چې د ازادۍ په جنگ کې نه یوازې د اشغالګرانو ملګرتیا کړې بلکې د خپل ملت په خلاف جنګېدلې هر اشغالګر هغوی به څنګه د افغانانو امنیت تامین کړی شي چا چې د ازادۍ په جنگ کې افغانان یوازې پرېښودل او یو ورځ یې هم له هغوی سره په سنګر کې او د هغوی په خوا او څنګ کې تېره نه کړه اروپا او امریکا ته تښتېدلی وو هغوی به څنګه د خپل ملت په څنګ کې ودرېږي او د هغوی په نسبت به زړسوی لري او د هغوی امنیت به تامین کړی شي یقینا چې د امنیت تامینول وفا غواړي صداقت غواړي د ملت په نسبت زړسوی او ترحم غواړي احساس مسؤلیت غواړي چې دوی ترې محروم دي له دوی دا توقع کول چې امنیت به تامین کړی شي اشتباه ده غلطي ده مسؤولین باید دې نتیجې ته رسېدلي چې دوی ناکام دي سیاستونه یې ناکام دي په کومو ځواکونو باندې چې دوی حساب کوي او تکیه کوي او غواړي د هغوی په لاس امنیت تامین کړي دا ټول له دې نه سخت عاجز دي چې وکولی شي په کابل کې امنیت تامین کړي که زموږ مجاهدین همدغسې په قضایاو کې فعال حضور ولري لکه چې دا نن غونډې وښودله مطمئن یم چې انشاءالله د هېواد ډېرې ستونزې هم له همدې لارې موږ حل کولی شو دې ته باید چمتو عزیز قربانۍ ته باید چمتو د الله په لار کې له مظلومانو نه د دفاع په لار کې دا د ایمان تقاضا ده او دا د الله تعالی امر ده له مؤمن نه دا عذر او هیله او بانه الله تعالی قطعا نه قبلوي چې هغه دې د خدای په لاره کې او له مظلومانو نه د دفاع په لاره کې وسله وانخلي او ودنه جنګېږي الله تعالی همدغسې فرمایي چې په تاسو څه شوي څه دلیل لرئ چې د خدای په لاره کې نه جنګېږئ
او دغه مستضعفینو مظلومانو دی ژغورنې لپاره نه جنګیږي نارینه شزی ماشومان چې وای خدای مړ لدی دیار او زاینه چې لدې هواد او ملک نه چې ظالمان ور باندې حکومت کوي مړ لدی نه وژغوره مشته ولی او نصیر راولل یعنی چې الله تعالی دا عذر او بانه له هیچ چا نه قبلی چې د مظلوم په څنګ کې ونه دریږي او د هغوی لپاره وسله وانخلي ونه جنګیږي د ظالمانو خلاف دا د ایمان تقاضا ده ایمان له موږ نه همدا غوښتنه کوي الله تعالی موږ په همدې معموره کړي د خدای په لاره کې به جنګیږي او د مظلومانو د ژغورنې لپاره به جنګیږي نن په هر کور کې همدا لاسونه اوچته چې خدای موږ وژغوره خدای زموږ لپاره یو ناجی راولېږه خدای له دغو ظالمانو نه وژغوره په هر کور کې هر دسترخوان باندې په هره غونډه کې په هر مانځه کې د خلکو همدغه لاسونه اوچته خدایا له دې حالته موږ وژغوره له دې ظالمانو موږ وژغوره او موږ ته یو ناجی راولېږه باور مو دا ده چې انشاءالله الله تعالی به خپل لطف او عنایت دی افغان مظلوم ولس په حال شاملوي او له دغو بدو ورځو به یې ژغوري سبحانک اللهم وبحمدک نشهد ان لا اله الا انت نستغفرک ونتوب الیک.